دا چې سبا ورځ قطر کې بین الافغانی مذاکرات پیلیږي، طالبانو ته د نجیب ننګیال داسې خبرې چې جګړه یې تر سوال لاندې راوست او بې ځوابه یې کړل. سلامونه لیدونکو، دغه ویډیو تر پایه وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. ننګیال لیکي، پښتانه وایي خبره په خبرو حل کیږي. د سوابی نورالامین یوسفزی به ویل په دې متل کې دا یوه خبره ستونزه ده او دا بله خبره حل لاره ده. متل نه دی، سمه د ژوند کولو ستراتیژي ده چې انسانانو د پښتنو په همدې یوه متل عمل کولی، هیڅ جګړې ته ضرورت نه و، خبرې به ټولې په خبرو حل کیدی. دا چې اوس د شنبې په ورځ د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ خبرې پیلیږي، لوی پرمختګ او ښه خبر دی. هیله ده ټولې خبرې په خبرو حل شي. دا چې خبرې په خبرو حل کوو، نو لومړی دې عاجل اوربند اعلان شي. جګړې ته ضرورت نشته او نه دا خبرې دومره پیچلې دي چې لپاره یې جګړه وشي. د جګړې او کشتار له لارې اخیستل کیدونکی امتیاز که هر څومره وي دایمي نه وي او خیر هم پکې نه وي. د طالبانو جګړه د دوه خبرو لپاره وه. البته دوی په خبره موږ په دواړو دایو له لومړۍ ورځې شک درلود او لرو یې. لومړی دا چې بهرني ځواکونه دې ووځي، دا موضوع خو حل شو او بهرني ځواکونه ووځي. دوهم دا چې اسلامي نظام غواړو، معنا اسلامي قوانین دې پلي شي. زموږ اوسنی اساسي قانون دی د نړۍ د معتبرو او بېطرفه دیني علماو مخې ته کېښودل شي چې کوم ځای یې د اسلام د روح خلاف دی. که ستونزه موجوده وي، د قوانینو د تعدیل میکانیزم معلوم دی. لویه جرګه دې پریکړه وکړي، تعدیل به یې کړو. دا کار د خبرو له لارې شونی دی، نو جګړه د څه لپاره؟ اوس که خبره د امتیاز غوښتنې او ډیر واک غوښتل وي، نو بیا د واک لپاره شخړه په شرعي لحاظ څه معنا لري؟ ګرانو لیدونکو، تاسو د نجیب ننګیال دغو څرګندونو په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو په همدې اړه راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.